د بېنظیرو د روپو لپاره ویلټ سیم ورکوي. نو ځینې کسان وایي که دا سیم زموږ نه ورک شي نو موږ به کوسو. دغه شان ځینې کسان وایي که موږ به هر سیم راواخلو نو هغه سیم به دې کې چلیږي، یا موږ ته چې کوم سیم میلاو شوی دی په دې باندې موږ اکاونټ کولاو کړو هغه اکاونټ به چلیږي. نو د دې نه مخکې موږ په دې باندې ویډیو کړی، خو ځینې کسان ویډیو چې د هغه پوره نه ګوري خو د ورکېدو په باره کې یې ونه دی کړی. که ستاسو نه سیم ورک شي تاسو له کول چې دي دا څه پکار دي. نو دا ویډیو چې د معلوماتي او د غریبانو دپاره تاسو ویډیو راغلی دا مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته ورسي، ځکه زیاتر کسان د دې خبرو نه چې دی نه دي خبر او هغو تر اوسه پورې سیم چې دی دا نه دی راغستی. نو کومو کسانو ته چې د بېنظیر روپۍ د ډېر وخت نه میلاویږي او اوس هم اهلي نو هغه د سیم چې دی دا دې راواخلي. ځینې به دې کې نوي کسان دي نو هغه د خپل سټیټس وګوري چې کوم نوي کسان دي او رجسټریشن یې کړی دی نو د اول نمبر خپل سټیټس وګوري. چې تاسو خپل سټیټس وګورئ نو تاسو ته به پته ولګي چې تاسو د دې پروګرام دپاره اهلي یې که نه یې. که اهلي او لیکلي دی چې خپل سیم راواخلئ نو لاړ شئ او خپل سیم راواخلئ. چې سیم راواخلئ نو راتلونکی قسط چې دی هغه به تاسو ته په ډیجیټل ویلټ کې میلاویږي. خو په دې کې ځینې کسان وایي زموږ سره زوړ سیم دی، نو زوړ سیم چې دی دا په دې کې نه چلیږي، یا بهر تاسو ځان له سیم رالی هغه په دې کې نه چلیږي. تاسو به دفتر ته ځئ، په دفتر کې چې کوم سیمان ورکړی کېږي هغه سیم به راخلئ. په هر علاقه کې جدا جدا سیم چې دی دا ورکړی کېږي، د هرې ضلعې چې دی جدا سیمې، په ځینې کې ټلنار ورکوي، په ځینې کې یوپون ورکوي، په ځینې کې زونګ ورکوي، د هرې علاقې جدا جدا سیم دی. زه درته ښه په پښتو یم خو بیا هم تاسو په دې باندې نه پوهېږئ چې سیم چې دی دا په دفتر کې راغلی. داسې به نه کوئ چې دلته ټلنار سیم په دفتر کې میلاویږي ته چې بهر راولم، بهر به نه رالی، هلته به ځئ سیم به رالی او دا سیم چې دی دا به تاسو ته مکمل پرې میلاویږي. په دې کې چې دی روپۍ نشته، د حکومت د طرفه هغو له روپۍ چې دی ورکړی شوي دي 50 روپۍ دي، 60 روپۍ دي، هغو چې موږ له 50 ورکړي دي نو چې 50 وله ورکړي دي نو هغو ته دغه روپۍ میلاو شي. د سیم به تاسو روپۍ نه ورکوئ، خو چې سیم یې راواغستو په کم کاونټر بل کاونټر ته به لاړ شئ، د خپل اکاونټ سره به یې لینک کوئ. لینک به یې کړئ لکه ستاسو په پروفایل کې چې دی دغه به ور واچولی شي، بیا به د هغې په تو باندې چې دی ستاسو سره رابطه کېږي په 8171 به تاسو ته د هغې نه میسج چې دی دا به راځي. په دې کې ځینې کسان وایي چې په دې باندې موږ ځان له اکاونټ کولاو کړو، ځان له په اکاونټ تاسو کولولی شئ، خو د ویلټ سیم کوم اکاونټ چې دی هغه تاسو ځان له نه شئ کولی، هغه به تاسو له دفتر والا چې دی هغه به یې کولاوئ. د هغو له طرفه به اطلاع راځي چې په بینک کې کولاوئ که په دفتر کې کولاوئ. نو د هغې به نوی اپډیټ چې دی کله راغی نو په هغې به موږ تاسو له ویډیو جوړوو، موږ به تاسو ته وایو چې فلاني ځای ته لاړ شئ او ځان له په دې باندې اکاونټ چې دی دا جوړ کړئ. خو داسې تاسو اکاونټ نه شئ جوړولی چې اوس لاړ شئ او ځان له په اکاونټ چې دی دا جوړ کړئ چې موږ پرې ځانه جیس کیش جوړو یا ایزي پیسه اکاونټ چې دی دا پرې جوړو. که دغه اکاونټ یې جوړ کړو نو دا به هسې فضول وي چې هغو له کم اکاونټ جوړ کړم نو هغه اکاونټ ته چې دی هغې ته به روپۍ چې دی دا به راځي، ځکه چې هغه به ویلټ اکاونټ وي، هغه به د هغو سره رجسټر اکاونټ وي، نو هغې ته به دغه روپۍ راځي. چې د هغو سره رجسټر نه وي نو بیا هغې ته دغه روپۍ چې دی دا نشي راتلی. نو کله چې د هغو له طرفه خبره راغله چې عادي دې راشي او موږ ولا اکاونټونه کولاو نو په هغې به له جدا ویډیو چې دا به موږ جوړه کړو. نو په دې کې ځینې کسان دا خبره کوي وایي زموږ نه که دا سیم چې دی دا ورک شي دا به موږ څه چل کوو. نو سیمان خو ستاسو نه ورکېږي، نور سیمان چې ستاسو نه ورکېږي، ستاسو نه به خالي دا سیم چې دی دا به ورکېږي. دا سیم وایي داسې دی لکه دا ستاسو بټوه ده، لکه ستاسو روپۍ چې په بټوه کې پرته وي نو دا داسې بټوه ده. نو دا سیم چې دی د دې به تاسو ډېر زیات خیال چې دی دا به ساتئ، لکه څنګه چې د خپلې بټوې خیال ساتئ، پرس چې ورته ویلی کېږي، ویلټ چې دی هم ورته ویلی کېږي. نو تاسو چې دی دغه سیم چې دی نو دا به داسې خیال ساتئ چې دا ستاسو نه ورک نه شي. نو که بیا نه ورک شي، ځینې کسان به چې ورک شي نو کو بس وایي موږ به دا دوباره رایستی شو، نو دوباره به سیم رایستی کېږي، خو مشکله چې دا به تاسو ته ډېره زیاته جوړېږي. لکه چې دوباره یې راوکاږي نو مشکله به درته جوړېږي. نو تاسو له پکار دي چې کله ستاسو نه سیم ورک شو او سیم نه ورک شو نو هیلپ لاین دی، د بېنظیري هیلپ لاین دی، BISP والا خپل هیلپ لاین دی، په هغې هیلپ لاین باندې هم رابطه کولی شئ. خو ځینې کسان په هغې باندې رابطه نه شي کولی، ځکه زه خو په پښتو کې ویډیوګانې کوم او پښتانه زما دا ویډیو ګوري نو هغه اکثر په اردو کې لګوي. نو ځینې کسان په اردو باندې بیا نه پوهېږي. نو چې نه پوهېږي نو تاسو به داسې چل کوئ چې کله ستاسو نه سیم ورک شي نو تاسو دفتر ته ځئ او په دفتر کې چې دی په ټایم سره اطلاع کوئ زموږ نه سیم چې دی دا ورک شوی، چې هغه سیم بند کړي او تاسو ته د نوي سیم معاینه وکړئ او تاسو ځان له نوی سیم چې دی دا راوکاږئ. چې نوی سیم راوکاږئ نو په هغې باندې به هم ستاسو دغه اکاونټ موجود دی، لکه څنګه چې زموږ اکاونټ بند شي یا ایزي پیسه یا جیس کې شي او په سیم باندې او زموږ نه سیم ورک شي او موږ بل سیم راوکاږو نو هغه اکاونټ په هغې باندې خو نمبر یې ورسره چې دي هغه پکې نه موجود، کومې نمبر چې موږ سیو کړي هغه پکې نه. نو د خپل سیم چې دی د دې خاص خیال ساتئ، داسې نه دغه سیم ستاسو نه ورک شي بیا تاسو ته مشکل چې دی دا جوړ شي. بل چې هر ځای کې به خپل کوډونه چې دي دا به چاته نه وایي، داسې نه چې به دغه سیم باندې تاسو ته یو OTP کوډ راشي او یو کس ته وایي چې ستاسو روپۍ داسې دی یا له اکاونټ کوډ یا پلانه، نو OTP کوډونه چې دي دا به چاته نه وایي. OTP کوډ هغه ته وایي چې د یو ټایم دپاره پاسورډ راشي، لکه یو پاسورډ 4 انسي یا 6 انسي یا 8 انسي، هغه پاسورډ تاسو ته راشي او هغه تاسو بل چاته ووایي
نو هغه به ستاسو په دې نوم باندې اکاونټ هم کولولی شي ستاسو د اکاونټ نه چې دی روپۍ هم ایستی شي نو دغه خیال چې دی دا به لازم ساتئ چې دغه سیم به خیال ساتئ او احتیاط چې دی دا به هم لازم کوئ داسې نه چې ستاسو د اکاونټ نه څوک روپۍ چې دی دا وکاږي بل د هغو له طرفه معلومات راغلل چې اکاونټ په کومه طریقه کولوي نو په هغې به تفصیلي ویډیو چې دا هغه به زه راوړم خو دا ویډیو راوړی دا مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ور ورسي